ویل پل دې بختور شه جینه او په خیر راغلې خدای دې وبخه خدای خو به مې وبخي وایه خو صحیح ده که نه خو ګوره یو خبره په کولو غوږونه واوروئ چې ګوره د بېبې به مې ډېر عزت کوي نو څه به وکړې هم دا ښځې خو ټولې د یو مور لوڼې وای په اولنۍ شپه یې راغونډې روب واچولو دا څه ځای سره ګوره ګوره کې مه راوباسه سترګې مه راوباسه واره قسم په خدای که داسې سترګې راوباسې که نه بېبې ته به دې په ګوته کړم زما بېبې سره ګوره د هر قسم مرض علاج شته دی ښه ټیک ده زه به ستا هم خیال ساتم او ستا د بېبې م خو واوره که هغه بله د دې کور ته راوسته نو بیا به سر ستی او سر زما زه د خیره د باران نه پټېدم د ناوې لاندې مې شپه شوه دا خو د کلي نو د ګوتې سیوا ده زه به ډاډه بچیا جوړ بدې ورځې دې را روانې دي واوره په دې کور کې به د بنې خبرې بیخي نه کوې او نه به هغه دې کور ته راولي زما بن بیخي نه خوښه دلته خو خوی دی که نه وای بن خو ډېره ښه بې دوی باندې د مغزو علاج کوي هغه هم بغیر د فیسه چوپ بن که د شاخو سیلاب هم شي که نه خو نه مې ده خوښه نن خدای د یو ځل یې کور ته راولي په خپله به دې خوښه شي څه دې وې ولې ما څه وویل نه مورې نه زه به لا ژوندی یم او زما ترور به په ما بن راولي چې د کور نه مې ولې جهنم جوړ نه کړو نو ستا لور به نه یم یاسمینې خپل عزت وپاللو او اوس به موږ خپل عزت سر ته رسو لورې ته به ځې هغه کور ته او که د یاسمینې په سترګو کې مې اوښکې وچولې دی نو ما نه یې بخلې خو مورې زما خپل خاوند ګل ببو ده د مور د خولې نه مړ دی نه ژوندی اول به هغه له دا سر دوه ځایه کوم هله به مې دا ټټر یخېږي نو بیا لاړه شه لورې او خاوند دې په لاس کې واخله ړومبی حق مې ستا جوړېږي او که بن دې څه اخوا دېخوا کوي نو د کمسۍ نه یې ونیسه او د ځمکې نه یې ولروله د دې روبي خو به زه خوښه شم مورې بورکه راواخله او سیده کور ته لاړه شه چې هېڅ خاطر ونه کړي او که اخوا دېخوا یې کول نو ما ته سوال جواب کوه ډېره ښه ده مورې دا بیا دې څه لیدلي دي چې د خوشحالۍ نه په ځان نه پوهېږي یاسمین تا ته څه پته ده نن مې په زړه کې د خوشحالۍ نه اتڼې جوړې دي لیونۍ هغه څنګه یاسمین تا ته خو ما ویلي وو که نه چې یو پاګل د بل پاګل په زړه ښه پوهېږي نو څه شو یاسمین ما هغه سترګې ولیدې د کومو سترګو چې زه مودو داسې ارماني وم خو ولې یاسمین هغه سترګو ډېر کوشش وکړو چې زما سترګې په خپلو سترګو ویني خو افسوس چې د هغه سترګې ړندې دي شیله نن خو ورپسې ډېره روکه روکه ښکاري دومره سوچونه مه کوه کاش یاسمین چې زما د پانزیب اواز د هغه غوږونو ته داسې رسېدی څنګه چې د هغه د شپېلۍ اواز زما غوږونو ته رارسي وخت به د تار څه په مزه مزه ښکاره کړي تاسې لیونی شوې دومره تادي مه کوه کیدای شي چې شپېلۍ والا چېرته شل ګوډ وي او یا بوډا وي داسې مه وایې یاسمین زما زړه ماته دروغ نه شي ویلی د هغه په شپېلۍ کې زما دپاره د مینې پیغام دی او هغه زما د خوبونو شهزاده دی مړې ته په ټوکو هم نه پوهېږي مینې د ټوکو خبرې نه دي یاسمین ښه بابا ښه چې څنګه ستا خوښوي راځه چې ځو هی که د خپله کاڼي پاسته نو ګیدړانو به ټول خوړلي مله تا ته وګوره کروڑ روپو ته دې وګوره اوسه پورې یو تا نیز نه دی ګټلی او خبرې د کروڑونو کې ماما ستا د بختمنۍ خو ما هېڅ باور نه کېږي ته غم مه کوه په یو څو ورځو به ما ته ډېرې پیسې په لاس راسي مونږ ته معلومې چې تش دروغ وایي ګلابی ورته وګوره په دې دوی نه خوشحاله کېږي چې موږ دولتمند سو بابي استاد ټیک وایي موږ به خزانه راوباسو خزانه ولې دا چې د غټو وریجو خیرات دیسم چې ګونج ته به ورته ماته کړي او د غوری نه به کړس پورته کړي ګټه وټه چې کورونو ته راوړي نو ستاسو په شان سرونه یې نه وي ولې د هغو سرونه څنګه وي د هغې په سرونو کې مازغه وي مازغه او ستاسو په سرونو کې تش بوس دي بوس راځه ګلابی چې ځو
زه به په یو څو ورځو کې دوی ته د خپل دولت طاقت وښیم را به لاړ شه درته وه تاسو کې نیکبختي لا خو دې د واده هفته هم نه ده شوې او جارو دې بیا لاس کې نیولې ده ځای جاري کړی دا ولې په کار بنده ښه ښکاري زما دغه یو ارمان و ستا خپلول نوره مې هره سخته قبوله ده بیا برو تا نه قربان تا نه لوګیا ویم د کرن نه خو ستا سور یم ښه دی هغې خو هر وخت هم دې اترې ونیولې وی آهاها لکه چې اس پې راغی نو د ګډو ځای روک شو ها تا ته وایم که نه ولې لازم ولاړ شه چې تا دې سره واده کوم په ما دې بل راوسته ها او دې غټ پوزه کې دې څه چې تا دا راوسته دې کور ته دا خوله دې سمه خواته وه دا ته ولې څه بدرې جماله خاپېرې راغلې مردارې په مړې مردار په مړې خو ستا به شاکي او راته زما د خاوند سره ولاړ شي چاته به زه ودرېږه دې خبره راځي هغه مشکل ده پرېږه راشه تا زما په خاوند جالو شللي ویم ستا دا مجال پیسو په پته بالکل نه پوهېږو او کپړه ورځ تر ورځه کمیږي صبر وکړه نن د ده د غلا نیسه وایا کنه زړګیا واده په خیر خیرت شو زما ډېر ښه شوه کنه چې لور دې پایا کې واده شوه ما او تا دپاره خو مخه اوزګاره شوه کنه ای جاویده دا د چا د خوښ څارنې کې ها د ترې لورې دا غوږ را دې خوا که چې د پلار کانې دې وګورې په دې عمر یې ځان شرمولی دی دا ته څه وې میرات مړیه چې یقین دې نه راځي راځه چې په خپله یې واورې چې یقین دې وشي راشه نو کله به یې د زړه سره چې زه ستا د مخ نه بنارسۍ درې کړم او ته راته ګورې او ته بېهوشه شې او کنه کاکا ستا په لیدو خو به مې نوي چاچي خامخا بېهوشه کېږي دا ته څه کې بابا په دې تېر عمر باندې تا څه کانې راغښتي دي د دې خانمې خو به زه خوښه شم د مینې دښمنه خپل حرکت څه وکړو که نه زما جاله د جوړېدو نه مخکې ورانه کړه او نو د چتي به څه جالی معمولي هوا سره ورانه شي چپ شه رټې ګونګټه اوس به دې خوښ شمه چې کومه ځمکه مدرسې له وقف کړې ده هغې کې خزانه ده او یار دا خبره زم د ډېر ورځو نه اورم خو دا خزانه ډېره جوره پرته ده السلام علیکم په خیر موسی خان ستړی مه شي هلکه څه کارونه دي او څه کیسې دي هر خدمت چې موږ ته ویلی سې موسی خانه ته زموږ مشر یې چې تا ته نه وایو نو چا ته به وایو موسی خانه دا خلک ځای په ځای لګیا دي چې د وقف ځمکه کې خزانه ده دا خبر رښتیا ده ولې ته څه ګپ ګڼې دا خو د موسی خان کارنامه ده نو هغه څنګه دا خو مې بېګا ماښام خوب لیدو او په خوب کې یو سپین ږیری سړی راته رالی ما ته ویل ول موسی خانه پاسه یو 2 رکاته نفل لمونځ وکړه 2 رکاته نفل لمونځ چې مې وکړو نو بیا په کټ ویده شوم په کټ چې ویده شوم نو بیا خوب دغه ځای نه شروع سو خبی موسی خانه او بیا هغه سپین ږیري راته وویل چې موسی خانه په دې پټي کې د سرو زرو خزانه ده او د ځانه سره به ملګري کوې دا خزانه به هم ته راوباسې موسی خانه موږ ټول ستا ملګري یو دا رښتیا وایي موسی خانه ولې نه قربان دې سم موږ تاسې به ټول شریکان یو
او دا خزانه به په شریکه راباسو. ګوره هغه سپین ږیري دا هم راته وویل چې د ارسلا خان چې دی ډېر یو سپېره سړی دی چې هغه د ځانه سره شریک نه کوي. شامتیا زه ګوره په قسمت ډېر زیات زورور یم. اوې د خیره سره دا خزانه به عموم راوباسو. خانجي زموږ ستا نه بغیر نور څوک دي او موږ یې په 2 کسه دا خزانه څنګه راوباسو؟ وساده ګله پیریانو ته غزنی څه دی؟ چل درته زه ښیم یریږه ما. ته داسې چل وکړه چې د کلي دا زلمي د حجرې ته راوغواړه. زه به هغوی ته د هغوی د فایدې خبره وکړم. نو ته بیا ګوره چې موږ سره څومره ملګري دي. خانجي دا خبره یې د کمال وکړه. خلکو پسې ورشم. لږ صبر کوه. صبر ښه شی دی. اوې چې کله دا خزانه موږ راوویسته که نه نو بیا ته ګوره چې زه د شیلا د ډولۍ څومره په دومدام سره خپل کور ته راوړم. خانجي که داسې وشو او مالداران شو نو نوم خو داسې د خانانو په پیرس کې دی. نو ته بیا ګوره چې ملک صاحب درپسې د رښتې جوابونه په خپله رالیږي او که نه. دغسې به کېږي شامتیا، دغسې به کېږي. یاسمین هغه وګوره مخامخ پټي کې خزانه ده. بیا خو د بابا جان سره خبره وکړه چې مزدوران پرې لګیا کړي او راویې کاږي نور به مالدار شي. تا خبره هم ټیک ده خو چې بابا جان به مې دا خبره ومني او که نه ورته وخو وایه که نه چې د بابا جان دې څه خیال دی. زه ورته یوازې نشم ویلی، دواړه به ورته په شریکه ووایم. نو بیا راځه بابا جان دې کور کې دی چې ورته ووایم. راځه. یلی مونږ ګلونه شیندولي یا لکه بډاډه دا ځمکه باندې څه لکیرې راکاږي. خیر خو دی که نه ځان ازمرې که سړیه. خیر وی ماموتیا په خیر راغوی ازمره اوس رانه ګیدړ جوړ دی وی. کور مې نه دی سم تنور دی بلې لمبې ته خیجي ماموتیا لمبې او د هر سره سره بیبې کړي دي د بیبې د لاسه او ته وې ازمری شه. یاره خو ځان ټینګه مړه ځوانان خو 3 او 4 ودونه کوي. وای ماموتیا بچیا واده ونه کوئ واده یو مو نه کوئ یو. وای ولې چې د واده کړي سړي ژوند ګوره ډېر تباه او برباد دي غرق وی غرق. وای وای مې به وای مړه داسې خو نه ډیوه ډیوه کې چې سړی ښکلې وي او وژاړي بیا مې یو خبره او ته چې ژاړې څوک درنو نه یېرېږي. هی ماموتیا زه خو ته ژاړم بچیا خو که په تا راله که نه وی د پشکالي ګیدړ په شان به کوکې وې. وی روپیوال بال پې نه وی ګیدړه بیا به دنه بلکل ګډ غډ جوړ یا. و پرېږده سړیه دا خبرې راځه چې مونږ کره لاړ شو ښه ترخې چای در باندې وڅکم. تاسو کره خلاص یم کرفي لګېدلی راپاسه. کرفیو څه کچه قیامت دی وی کچه قیامت دی. الله به خیر کړي راځه. بس راکه وی بسم الله. ستاسو خدای عادت نه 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 الله به خیر. ډېرې وارخطا کړی مو وی. پام کوه ځوان زلمې سړی سړیا څه زړه بایللی دی. ستا خبره په ګل بدله بچې خو اوس په هغه ځای کې زموږ هېڅ حق نشته. هغه ولې بابا جان؟ بچی چې کله ستا مور بیبي وفات شوه نو دغه ځای ما د کلي خلکو ته د مدرسې دپاره وقف کړی دی. اوس د کلي د خلکو خوښه ده که مدرسه پکې جوړوي که جومات جوړوي او که مقبرې له یې ورکوي. شیلا کاکا جي ټیک وایي په دې کې د هر چا حق شته. بچی د هر چا حق پکې شته خو زمونږ پکې نشته. اوې بیا مونږ څه غم کوو؟ الله تعالی مونږ له هر څه ډېر تیر راکړي زمونږ هېڅ څیز ته ضرورت نشته. د کلي مشرانو او کشرانو السلام علیکم. وعلیکم السلام. دلته ما تاسو د دې لپاره راغوښتي یاست چې تاسو زما سره مرسته وکړئ. که چیرې دا خزانه ما راویسته نو بیا تاسو ته خو زه ډېر ښه معلوم یم چې په دې پوره کلي کې به یو سړی هم غریب رانه پاته نه شي. استازو د خوبه کیسه دې پکې ونه کړه. او رښتیا ما خوب لیدو چې په خوب کې یو سپین ږیري سړي ما ته وویل چې موسی خانه دا خزانه ستا په قسمت کې ده بل څوک یې نسي رایستلی. قسم په خدای دې کې ده چې هغه پلار هم رانه وباسي. نورو نو ستاسو خوښه ده یاره. موسی خانه مونږ ټول تا سره یو. نو بیا چې ټوله تاسو زما سره یاست نو بیا زما غیرت هم وګورئ. د خزانې دا ټولې پیسې به زه د کلي په ترقۍ او په خوشحالۍ خرڅوم. دا خو ډېره ښه خبره ده خدای دې وکړي چې همدغسې په رښتیا وشي. ولې به نه کېږي چې ستاسو اتفاق را سره وي. مونږ هر څه ته تیار یو ته صرف اواز کوه. صحیح دی تاسو اوس ولاړ شئ خو ګورئ
سبا سهار به وختي راځئ سره در کولنګانو او د بیلچو خو دا یوه خبره مې واورئ چې لږ به وختي راځئ که چیرې هغه ارسلا خان دا موقع وواله خزانه یې ویسته خو ما ته خو څه نه شي ویلی خو ستاسو ژوند ته به خطر وي وبرېده لکه زما د کلي مشرانو او کشرانو دا موسی خان خواست ځان ستړی کوي دا خزانه ایستل دا د موسی خان د وس کار نه دی دا ډېرې غټې خرچې غواړي ډېر غټ غټ پروګرامونه غواړي دا خزانه ایستل دا صرف او صرف د ارسلا خان کار دی چې اډوکی د خانانو د کورنۍ دی ارسلا خانه که چېرې تا دا خزانه راوویسته ستا به د کلي خلکو سره سره ویوي وهاب ګل کاکا له کلی ورکوي وایي ستا به د کلي د خلکو سره سره وایي نه نو زه ستاسو ورور نه یم چې تاسو زما په غیرت باندې شک کوئ اوس خو زه صرف ارسلا خان یم او چې خزانه موږ راوباسو که نه نو بیا به ستاسو دپاره سخي ارسلا خان یم سخي ارسلا خان ارسلا خانه هغه څنګه وایي هغه څنګه که چېرې ستاسو پیسو ټکو ته ضرورت شو نو زه به درله قرض درکړم که تاسو کره ټي وي نه نو زه به درله ټي وي والم د ډش بندوبست به درله وکړم ډش به درته ولګوم اوې خدای دې تاسو کره مړ وکړي نو خیراتونه به ورپسې وکړو او که چېرې چا کره واده جوړ شو نو ښه په ډنګ ډونګ ډي جی بولر وغواړم تماشې به پکې وکړو ارسلا خانه دا ټول کارونه دې ځان سره سنبال کا ګوره زه سپین ډاګې سړی یم چې څه مې په زړې هماغه مې په خولي چې سپینه خبره مې درته وکړه نو خفه شوئ ګوره پروانه خوله به خپل کور هم نه خوري په سمه خوله به ټول وطن وخوري راځئ هلکه داسې اوزګار خیل دی د کار یې وویستو وابګل کاکو دا دغه فرهاد استاد دا خزانه دا چې دا څلور نیم سوه روپو چې یې راباندې پخ کړې دا ټوله به زه هم په تاس کړم خانجي ډېرې بې عزته نه کړو همغه تا نه دی اورېدلې چې سپینه وینا کې نو په کلي کې به دې ځای نه وي بیا شیلا ته بیا راغلې او شیرعلي زه ستا خواله بیا راغلم شیلا یا خو ساده یا یا لیونی ما سره څه دي او ته ما نه څه غواړې او کیدای شي دا زما د شپېلې اواز ته په کور کې هم واورې شیرعلي ستا د شپېلې دی خوږ اواز خو زما په زړه کې زلزلې جوړې کړي دي او ژوند مې ستا نه بغیر نه تېرېږي شیلا زما پوره یقین ده چې ته به ډېره ښکلې خو لاړه شه چېرته د روغ او ښکلي ژوند تلاش وکړه زما په دې تاله والا ژوند کې تا ته د شپېلۍ د اواز نه بغیر هېڅ هم نه میلاویږي شیرعلي زه ستا د ژوند د شمې هغه پروانه یم چې وزر مې سوځي خو مرګ نه راځي شیلا دا ستا غلط فهمي ده په دې فکرونو کې ژوند مه بربادوه ځه لاړه شه چې بیا رانه شې شیرعلي زه به ستا سترګو له رڼا درکړم زه به ستا ژوند روښانه کړم خو لږ شان احسان راباندې وکړه شیلا ما سره څه دي چې زه په تا احسان وکړم خو بیا هم ووایه که د شیرعلي واس کې څه وي زما دې مات زړه له په خپل زړګي کې پناه ورکړه شیرعلي شیلا د چا چې د خپل کنډه زړه نه باران څاڅي هغه به چا له څه پناه ورکړي دې ځای زما شک دی خزانه به اومدل دی چې صرفه پې ونه کوي تاسو خدایي شروع کوئ ته راځه ما سره مونږ هغه ځای کې راځه موساګیه ته خو لا د خزانې خوبونه ویني والله که د نسوارو چونډۍ هم رانه پیدا کړي